العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة والسلام على أهلها. أما بعد فقد قال المعصوم عليه أفضل الصلاة والسلام: لا میراث كالأدب بر محمد و اهل بیت محمد الصلوات. سامعین محترم، عظیم اور عزت شعبان المعظم 4 شعبان منصوبه ده ابوالفضل العباس دنیا تا قدم کی خلال سره بگه عظیم اور عزت مولا ابو عبدالله الحسین علیه السلام اندسی شعبان میاشته واحد میاشته ده چه دیگه امام و امام شهادت نشته، یعنی امام مبارک میاشته ده. چونکه وقت کم ده یوادوی خبری مولا ابو عبدالله الحسین حوالی سره و مختصر بنده که ابوالفضل العباس حوالی سره بگه دنیا دا اغا عظیم امام قدم کی خلوص اغا وارث رسول و وارث قرآن و اغا عظیم امام وس اغا ببری که پیغمبر ایس انا منهو زه حسین امام دو اغا عظیم امام دیس وارث قرآن ده. دنیا کی خو متعد قرآن حافظ مفسر معلم قرآن ملویدایشی خو وارث نشی ملویدای و دیر فرق ده. وارث منزا حافظ منزا، وارث منزا مفسر منزا، وارث منزا معلم منزا دیر زیاد فرق ده. حافظ تا جوڑی دایشی زا جوڑی دایشو بلا جوڑی دایشی، مفسر تیا جوڑی دایشی زیا جوڑی دایشو بلا جوڑی دایشی، معلم تا جوڑی دایشی زا جوڑی دایشو بلا جوڑی دایشی. اما وارث نه ته جوڑی دایشی نه زه جوڑی دایشم نه بل جوڑی دایشی. وارث به هغه جوړیږي چې خدای طرف نه جوړ شي، چې دا خدای دغه عہده ورکړي د وراثت. وارث دغه عہده خدایی دی. حافظ یو استاد نه بل استاد نه، یو کاری نه بل کاری نه، لګ لګ دغه علم راجامه کې خپل سینې او دماغ کې نه جوړ دشي. حافظ کوم علم دی ورا پوری ونه استفاده کوي شي څو پوری څه ایدی بدن کې روح شته. پس کله روح بدن پرواز وکړو که ارڅ وته وي ارڅ کوشش وکي یو حرف د قران یو کلمه تلاوت نشي کوي. دي ته حافظ وارث هغه دی څنګه ته دغه کوئی یودو ضرورت نشته، هغه ته مرګ او زندګي ضرورت نشته. هغه ته کوم علم دی هغه ذاتی دی، خدای طرف نه وته ملو شوی دی، الهی دی، علم لدونی دی. که هغه مبارک امر غلله کوفه او شام بازارو کې نو کې نزی باندې روانه وي، مبارک بدانی کربلا گرم و ریگو باندې یخیوي بیایای قرآن تلاوت کوي شي. ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا. مولا ابو عبدالله حسین چدی تلاوت سره دنیا ولا تدا او خیرات دنیا ولا مو حافظان خپل ځکه خو موارثان قرآن یو. د دنیا ول خالق مسره مقایسه ما کوي. دی وجه پیغمبر خپل مبارک زبان سره دا حقیقت طرف ته اشاره کړی دی چې لن یفترقا. قرآن وی محلوه تو مانځه هرگز جدایی نه رسی و نه چوکر کی جدایی رواسته شي. بګاوري سي باندې هغه حسین دنیا ته قدم یې خېده و نه نورې سي باندې وکسې څومره خروغه ادب لحاظه ورګه شوی دی. اولی مولا رغلی دی، بیای غلام رغلی دی. 3 شعبان مولا ابو عبدالله حسین، 4 شعبان ابوالفضل العباس.